सुहान अभी से वाई छे ځواني برا لخاور کی ارمان به جوړیږي ځواني برا لخاور کی ارمان به جوړیږي او د خپل دومره خوږ لګي جانان به جوړیږي او ابدا پښتون نه چې هر یو قام قلم تشاک دی ابدا پښتون نه چې هر یو قام قلم تشاک لی د مینې به منکر وي جاهلان به جوړیږي سهیل افنان بلنه اور کوم چې راشي په خپل روم منادي سهیل افنان اذانونه دي ماخام دي محترمه اذانونه دي ماخام دي محترمه په لاسونو کې د جام دي محترمه او ورته ډالۍ وی چې زباغي د دې جابر نظام یم زباغي د دې جابر نظام یم دا आवाज می سریام دي محترمه زباغي د دې جابر نظام یم دا आवाज می سریام دي محترمه په غدار او په کافر باندې یادېږم په غدار او په کافر باندې یادېږم په ما رنګ الزام دی محترمه په غدار او په کافر باندې یادېږم په ما رنګ الزام دی محترمه زلطان تلمان غورنۍ زلطان تلمان غورنۍ د هر چا خپل مقام دی محترمه زلطانا تلمانا غرنۍ د هر چا خپل مقام دی محترمه او مجید زلمی ته دا شعرونه ډالۍ وي چې یو خوشي دشته ده د یو زړه ستړي لیوني سړي ګزران دی پکې یو خوشي دشته د کنډر مکان دی پکې ستوري غاړو ته سپوږمۍ مې په ورغوي کې ده راشه په لپه کې مې وګوره اسمان دی پکې ستوري غاړو ته سپوږمۍ مې په ورغوي کې ده راشه په لپه کې مې وګوره اسمان دی پکې او ګلاب زاده ما درته نه ویل په دې خلکو وتر نه خرڅېږي ما درته نه ویل په دې خلکو وتر نه خرڅېږي ما درته نه ویل چې دا مه کوه تاوان دی پکې ما درته نه ویل په دې خلکو وتر نه خرڅېږي ما درته نه ویل چې دا مه کوه تاوان دی پکې او نثارباز راته د شعر ډالۍ وي چې راشه په اوښکو مې اودس وکړه توبه وباسه راشه د زړه کور کې مې ودرېږه اذان دی پکې راشه په اوښکو مې اودس وکړه توبه وباسه راشه د زړه کور کې مې ودرېږه اذان دی پکې سا په لاسونو واخلي خپل ژوند ته دوام ورکوي سا په لاسونو واخلي خپل ژوند ته دوام ورکوي توره تیاره ده یو بېوس قیدي انسان دی پکې مننه او دا بودکده زما زړګي ته تسلي ورکوي دا بودکده زما زړګي ته تسلي ورکوي چې ورانه نه کړی د یو چا د لاس بګوان دی پکې اخرنۍ غزل به ووایم اکو جانت ته چې ستا په یاد مې زندګي شوه خاورې ستا په یاد مې زندګي شوه خاورې سمه خاورې شوه بیخي شوه خاورې هغې پېغلې د بنګړي ارمان په زړه هغې پېغلې د بنګړي ارمان په زړه په ارمان کې د بنګړي شوه خاورې په مغرب کې مسلمان شو خاورې په مشرق مسلماني شو خاورې په مغرب کې مسلمان شو خاورې په مغرب مسلماني شو خاورې اعلام دې زما ته ډالۍ وي چې خانه ستا نظر کې سپکه وه نو ځکه په نظر د هر سړي شوه خاورې مننه خانه ستا نظر کې سپکه وه نو ځکه په نظر د هر سړي شوه خاورې په زړګي زما خزان راغی افنانه لکه ګل زما ځواني شوه خاورې مننه